امونه ګرانو کتونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربه اعظم خان مندوخیل، تاسو ګورې وطن چینل. ګرانو کتونکو، پښتو فلم انډستری کې ډیر داسې فلمان جوړ سوي دي چې هغه فلمان کتونکو ډیر خوښ کړي دي، لیکن له بده مرغه نیم فلمان داسې دي چې هغه تر نن تاریخه پورې ریلیز سوي نه دي. زه به یو مثال تاسو ته درکړم، لکه سردار فلم. سردار فیلم تقریبا مکمل کمپلیټ شوی دی په 2022 کې. صرف د ډبینګ کار پاتې دی، ډیر معمولی کار پاتې دی، لیکن دا فیلم تر اوسه پورې ریلیز شوی نه دی. لما سره پر څنګ باندې د کراچی ټیلی فلمانو یو ډیر بهترین اداکار، یو ډیر تکړه او نرمند ناست دی چې د دې اداکار نوم دی رحیم خان سواتی. رحیم خان سواتی د کراچی په ډیرو ټیلی ډرامو کې او په لاهور کې هم ټیلی ډرامو کې د اداکار د خپل فن مظاهره کړې ده. دا اداکار نن له ما سره په خپل پروګرام کې میلمه دی. زه تر ټولو له مخه و رحیم خان سواتی صاحب ته په خپل پروګرام کې ښه راغلاست وایم. رحیم خان سواتی صاحب، السلام علیکم، ستړی مش. وعلیکم السلام اعظم خان صاحب، تاسو په خیر علی او زمونږ د غریب خانې د شیرالی دا ډیره غټه خبره ده اور ان شاء الله موږ په تاسو فخر کوو چې تاسو رالی او زموږ ته پوسم وکړو او دومره زموږ آواز هم چت کو. نو موږ ستاسو او ستاسو په چینل باندې فخر کوو اور ان شاء الله چې همیشه د پاره به داسې راځي او مخکې به هم دا کار موږ کوشش کوو. ان شاء الله یو بل سره به تعلق ساتو او دا انټرویوانې به هم ورکوو. موږ به هم په فلمونو ډرامو کې دې کې شکار کوو، تاسو به راغواړو ان شاء الله. نو ډیره مننه. ډیره مننه رحیم خان وروره. رحیم خان وروره، دا ماته وایه، په پښتو فلم انډستری کې ډیر داسې فلمان دي چې هغه بالکل تیار دي، ریلیز سوي نه دي، د دې به وجوهات څه وي؟ یاره عظیم خان بھائی، زما چې څومره ذهن دی کنه، د دې وجوهات څو درې څلور قسمه کېدای شي. یو قسم داسې کېدای شي چې کېدای شي یو فلم جوړ شي، هغه په نیمه کې یا په هغه کې وکټر مړ شي، هغه جدا خبره ده. یو دی شي هغه وتښتي، یا ایرو خوا دې خوا شي، یا سنور د بجټ سره مسله شي، یا د دوی پاپس کې داسې یو اختلافات جوړ شي. زموږ به د فلمی لینډ کې چې دی په دې کې د اختلافات ډېر زر جوړیږي که خیال لیکړی دا یو بل پسې خبرې مبرې کوي، دی نه اختلافات جوړیږي. د هغه اختلافات د وجې پالټۍ جوړې شي، د هغې وجې هغه فلم او د هغه چې کمی هغه فلاپ شي، هغه کمو چې خرچه کړی ده، چا چې منډې ترړې والی ده، غریب شي کم دی، هغه به دغه نه محروم شي. رحیم خان وروره، دا ماته ووایه، لکه څنګه چې تا مجلس وکړي چې د اختلافاتو په وجه باندې فلمان چې کوم دي سینماو ته نه ورساږي، ریلیز نه شي، دې کې خو به د سنسر بورډ څه داسې عمل دخل نه وي؟ نه، زه دې خبرې سره اتفاق نه کوم. ولې چې سنسر والا که آخر یو مسله داسې رام شي که نه، چې هغه د سنسر بورډ دغې کیس کیږي، دغې مسله حل کیږي. اوس څه وخت کې که د خیال کړی یو غټ فلم جوړ شو، ګورکن فلم د میډم شهناز فلم و، هغه تیر شو، په هغه باندې بیا یو کلیم راغلی د سنسر بورډ د لاسه، او هغه فلم هغه پلاپ کړی و، هغه مخکې نه جاري کوو، هغه کې قبرستان هغه سینونه هغه حساب کتاب چې شي و. بیا میډم شهناز د هغې دپاره کیس وکړو او تقریبا شي اووه اته کال هغه کیس هغې وچلو او هغه کیس هغې باقاعده وګټو. ولې چې کومه شتوری باندې چا جوړه کړې وه، هغه شتوري حقیقت وه. نو هغه فلم بیا اووه اته کاله بعد چې کوم دی هغه ولګېد او ښه پاپولر شو او ښه هغې پیسې وګټلې. نو داسې څه مسله نه ده سنسر بورډ والا. د سنسر بورډ ذکر راغی، سنسر بورډ ډیر فنکاران دا ډیمانډ کوي چې سنسر بورډ دا را ترانسفر کی پښتنو ته. ته په دې کې څه وایې چې سنسر بورډ دا پېښور ته ترانسفر کی او کنه؟ خبره خو عظیم خان بھائی تا ډیره ښه ده او ډیره ښه خبره دې وکړه. ولې شي زه کومه خبره کومه کنه، ګوره کم کار شي په دنیا کې نه کیږي او بل خلک یې نه شي کولی، نو هغه کار اکثر زموږ پښتانه بیا کوي. کم کار شي د نورو قومونو نه کیږي، هغه بیا پښتانه کوي. دا بالکل ستا خبره ټیک ده، خو خبره دا ده چې زموږ پښتنو له دومره دغه هغه نه ورکوي، هغه هر شی په خپل لاس کې دي. نو خبره ستا ډیره ښه ده، دا چې کله زموږ پښتنو لاس ته راغله نو ان شاء الله شي هر څه به کلیر شي. خو لکه زموږ پښتنو ته مخکې دیو بړاوېدو ته کوشش نه کوي چې یاره دا پښتانه دې مخکې بړاو شي او دوی دې مخکې دا کار وکړي. نو خبره دا ده رحیم خان وروره، دا ماته وایه چې تر اوسه پورې به د په څومره ټیلي فلمانو کې کار کړی؟ یاره عظیم خان بھائی، تقریبا سه 50-60 ټیلی فلمونو کې ما کار کړی او سه درې څلور فلمونو کې غټو کې ما کار کړی دی او چانس میلاو شوی دی. او خبره دا وه چې موږ خپل مصروفیات د وجې مخکې بړاو نه شو. تا تقریبا په شپېتو ټیلی فلمانو کې کار کړی دی، په دې شپېتو ټیلی فلمانو کې داسې فلم چې هغه کتونکو ډیر خوښ کړی وي، دا نوم که موږ ته وښایې؟
او نو خیر ډرامې فلمونه زمونږ ډیرو خلکو خوښ کړیو. په دې کې یو فلم مونږ جوړ کړو مجرم څوک دی. مجرم څوک یو دوه کریکټر زما یو ایرو یو بلا ټیپ کریکټر وو. نو هغه خیر چلېدل هم ډیرو خلکو ډیر خوښ کړی. ما پکې نیم کریکټر چې دی د بلا کړی و. ما نو پکې بلا جوړې ده. بیا به اکثر په کور کې شي په ټی وی باندې به اکثر چلېدل. نو زما هغه بچیان هم هغو ته کاته یېرېده. به نو بیا به ډېر وخت زمان هم یېرېده چې یاره زموږ د دې والی صاحب نه چېرته بلا جوړه نه شي. نو هغه فلم ډېر زیات چلېدلی و. کریم خان وروره بله خواته به راسو. فنکاران چې کوم دي ډېر فنکاران زیاته تعداد په خیبر پختونخوا کې دی او بیا سوات سره دی. دا ماته وایه چې دا سوات کې کم داسې کمال دی چې پښتو فلم انډسټری ته او ډرامې ته بلها فنکاران ورکړي دي. خبره خو اعظم خان به تا ډېره مزیدار وکړه. او په دې خبره کې شک نشته چې په پښتنو کې ډېر اکټران دي. د پښتنو اکټران چې کم دي په پاکستان کې نه چې کله ته انډیا ته ورشي نو په انډیا کې چې څومره سپر سټار اکټران دي نو هغه به پښتانه وي. او باقي خبره تا د سوات وکړه. د سوات خبره دا ده چې د سوات بنیاد خوده شو د پښتو فلمونو د هغه ځینه بدر منیر صاحب زمونږ د علاقې د سواتو او هغه د هغه ځینه د پښتو فلم شروعات هغه کړی و. نو په هغه بنیاد په سلسله بیا نه بیا هغه شوقیان بڑاویده بڑاویده بڑاویده. نو په نن دور کې شوګر نو په سوات کې تقریبا د ټول نه زیات اکټران موجود دي. کریم خان وروره دا ماته وایي تا تر اوسه پورې د پښتو فلم انډسټری له فلم سټارانو سره لکه جهانگیر خان ارباز خان عجب ګل حسین خان سواتی له دیو سره دیم کار تر اوسه کړی دی او کنه؟ او جی بالکل سواتی صاحب سره هم کار کړی دی. جهانگیر صاحب سره هم یو ډرامه کې مونږ کار کړی دی. او یو مونږ بدر صاحب سره هم یو فلم کې کار کړی. ننګ ناموس د میډم شیناز فلم په کراچی جوړ شو او په هغې کې مونږ او زمونږ نور ملګري مو نو په هغې کې مونږ کار کړی دی. د اکټینګ دوران یو داسې ستونزه یا داسې تکلیف که تاته پېښ شوی وي او له موږ سره یې شیر کړي. او اعظم خان وایي تکلیفونه او مسلې خو په دې شوټینګانو کې تاته پته ده چې ډېرې زیره ځي. اول شي دا داسې شعبه ده چې دې کې اکثر داسې مسلې کېږي. خو موږ سره یو واقعا شوې وه. موږ یو فلم شوټینګ کوو. دغه فلم نوم و درپدر. د هغې کیمرامین د سوات نه راغلی و محمد علي صاحب نوم و. زموږ دلته ملګري زموږ سره علي اکبر صاحب او رسول خان سواتی صاحب دا د دې فلم کې زموږ سره کار کوو. نو دې کې زه ویلنوما زه چې ویلنوما نو موږ دوه ورونو یو مېرني ورونو پکې. نو په هغې کې په ونډپ کې یو داسې سینو زما د مرګ سینو چې ما داسې منډه واله. په منډې نه بعد به بیا زه اوبو او اوبو ته راغورځېدم. نو ما چې کله منډه وواله هغه اوبو ته زه راغورځېدم. په اوبو کې دننه په ما بلاسټینګ وشو. نو کیمرامین اوس کیمرا نیولله. زه په هغې کې ټول ګړبېږم او هغه کیمرا چلی یا ډایرکټر وایي یار ګوډ شاټ ګوډ شاټ ګوډ شاټ. و چې څنګه شاټ ختم شو او زه داسې پروت یم او زه راووتم. نو ما دغه ډایرکټر ته مې د خدای مسلمانه په اوبو کې کرنډو زه هغه کرنډ په سر اخیستو. ما هغې ګړب وولم او ته شو ګوډ شاپ ګوډ شاپ. نو دا ډېره غټه واقعې زموږ سره راغلې وه. د اکټینګ په دوران کې داسې موقع چې تا بالکل په کړس کړس خندلی وي نن سیم یا ته کې خندا درسي؟ دا یو فلم و د پښتو مونږ کړی و زه بدماش یم. دا د بدر صاحب دل یو کافی مونږ کړی وه. نو په هغې کې کریکټر چې کم و نو هغه د بدر صاحب کریکټر ما کړی و. او په هغې کې زموږ سره په ویلنانو کې علي اکبر صاحب هم و. نو په هغې کې ما په هغه پوره فلم کې د بدر صاحب یو خندا کړی و اکټینګ مې کړی و. نو هغه خندا اوس کله کله چې ما ته هم زه هغه ګورم یادیږي نو ما له ډېره خندا راځي. او بدر صاحب چې به کومه خندا کوله که نه هم په هغه سیم ما کړې وه. نو هغې پورې ما له لکه کله کله زه ګورم نو اوس مې زړه خوشحالېږي په هغې. کریم خان وروره په آخر کې مینوالو ته که د څه پیغام په ذهن کې وي هغه هم بیان کړه. یاره پیغام خو اعظم خان بای زما ټولو ملګرو اکټرانو ته دا دی بلکې ټولو دنیا ته مې دا دی چې خپل کاروبار خپل پنځه وخته مونځ او دس دا ضرور کوئ. ډیره مننه ګرانو کتونکو. دا و رحیم خان سواتی چې موږ له تاسو سره د تفصیلي مرکه وکړه. تر بل خوندور پروګرام پورې مو پر لوی بادار سپارلی یاست. د خدای پامان.